حاسد إذا حسد. اركض جركا يا لها، اركض روض الشوط، اركض جركا، تيزن جركا، اركض الشوط، أنا مكمل جركا، أنا بزدت كيف بدر ما هو أنا اركض في جركا، ورجع جركا يروشها، تر جركا بولده، أنا بتشي تيزن كوت جركا أنا أنا شابة كل الجركات الخاتم كله أنا سكرت الكوكو أخرج جبابي أخرج سنجا جبابي أخرج شابة أخرج جبابي جبك مكمل أخرج شابة أنا أخرج شتوزي سنجا أخرج زيتا لغمان باغمان ها تشترى غالي دلت علاج درغلي كم علاج درغلي علاج بخير بس سواء جوانا مزرعة وردين ها څومره وخت دجت کې مرګ تاوه شپږ کال وکړه و ډاکټر علاج کوي قدم علاج کوي ته شي علاج کوي زه تا علاج کوم نه مو کوي د شپږ کال ته دوی خوري قدمونه کوي هم دوا خو موري صاحب هم دمونه زیات مولانه تور قدم دومره ډاکټر دومره دواګان خوړل ها څوې ډاکټرانو څه وایي هغه وایي دلته هغه کړی رګونه باندې مولان څه وایي مولان وایي پتا پیریان